نن که هر څوک را پورې خاندي چې مخپله نکړي نن که هر څوک را پورې خاندي چې مخپله نکړي او لکه ټول عمر می خپل سوري پسې منډه وکړي لکه ماشوم چې د شپې ستورو ته لاسونه اچي لکه ښکاري چې اوش ډنډونو ته جالونه اچي او زه خو دا ستا مینه کې ړوندم ما خو نه لیدله چې د وصال باغ له د هجر خزان خوم را درومي او په خوشحالو پسې د اوښ په قافلې راځي او هر خندا د یو سلګۍ په راتلو سر ته رسي ما خو د وخت په رنګینو باندې اعتبار کړی و ما خو قسمت سره ښه کلکه یارانه پاللله او ما د امید او د یقین فاصلې نه منلې د وصال ورځ کې د هجران د تیارې څخه به ما خو وی تل به ته زما او زه به ستا په وړاندې او جون به د یو بل په کتونو مړېدو کې تیر شي او د وخت طوفان به مو د وینې ډوبه نه مړه کوي د وخت طوفان به مو د مینې ډیوه نه مړه کوي ته به زما او زه به ستا په غېږ کې ساه اخلمه خو دا کوم طوفان د وخت زمونږ په ځوانۍ راغی د ارمانونو کوټګې مو لوټې لوټې شوې ټول حسرتونه د حالاتو خړ سیلاب یوړل د امیدونو غوټۍ ګلنه مې چې ورجېدې نو هرې سلګۍ مې خپل جانان ته مینتونه کول هرې سلګۍ مې خپل جانان ته مینتونه کول چې مې د ژوند په دې میرو یوازې پاتې نه کړي او څنګه چې تیر شول د خندا او خوشحالو وختونه داسې به دا غمجن غمجن وختونه خو هم تیر شي او څنګه چې باغ له هر خزان پسې بهار راځي او توره تیاره د نور په سیره په رڼا بدلېږي یو ځل به بیا زما ستا مینه غوټۍ وسپړي او د غم پیریان به خامخا زمونږ د کوره وځي نو جانان ویل ته د امیدونو په دنیا اوسېږي د ارمان بوټي د قسمت باران ته تګي ساتي هوښیاران هغه وي چې تل د زمانې سره ځي خو زه د پښتو په غرمو خپله ځواني نه سېزما نو یار د رقیب په لاس کې لاس ورکړه او دا یې ووي چې څه تیر شوي دي هغه لکه یو خوب وګڼه او نور چې زما نامه په خپله ژبه رانولې لا مې ځواني ده ما د ځان سره بدنامه نه کړي ما وې جانانه په تو تلو کې یو احسان خو وکړه یو څو یادونه دي زما په دروازه کې پرېږده او هجران زما په نصیبه و ما ته ورسېده تقدیر لیک مې په سلګو او اوښکو نه روانېږي او د جون غرمه به ستا د یاد په سوري تېره کړمه د جون غرمه به ستا د یاد په سوري تېره کړمه خپل ارمانونه به د صبر ادیرو کې خښ کړم او زړګي به بیا د لاسو په ستنه وګنډمه هر یو پرخر به زه د وخت په الله خو ډکم او د زړه کتاب کې چې مې لیک دي ستا د خولې خبرې د زړه کتاب کې چې مې لیک دي ستا د خولې خبرې هغه به ګورم کله خاندم کله وبه جاړم کله به ټول ستا د کرم کوم کله ستا د ستم د جون ماشوم به بس په دې ټوخو مشغول ساتمه او دا مې وعده ده چې ستا نوم به پخلې نه راولم دا مې وعده ده چې ستا نوم به پخلې نه راولم ما ته دا ستا حیا جانانه ستا په شان ګرانه ده او د خلکو لوړاندې به خپل ځان ته بې وفا ووایم ستا په لمن به د الزام داغونه نه راولم د خلکو لوړاندې به خپل ځان ته بې وفا ووایم ستا په لمن به د الزام داغونه نه راولم او ستا سل منمه خو ته یو زما عمران منه په خوله ده خیر دی خو په زړه کې مې جانان